په تیمرګره کې هوټل کولاو شوی دی او د مردان نه یو سړی راغلی دی او هره شپه باندې په دویمه شپه باندې هوټل ته یو زنانه راغواړي او د هغې سره لایو ویډیو کوي. السلام علیکم ورونو. دا سیټ کې چې څنګه تاسو د مولانا صاحب خبرې واورئ دا په اشارو کې څوک یادوي اقرب دی او اسماء اخلاص ده، خو زموږ دا کار نه دی چې موږ په چا باندې تنقید وکړو، خو ځکه یې وایم چې هغه ټول سوشل میډیا چې څوک هم یوز کوي هغه ټولو ته دا پته ده چې دا څوک یادوي، یو اسماء اخلاص دی یو اقرب دی، او ځکه درته دا ووایم دواړه ښه انسانان دي. ښه اسماء اخلاص هم ښه جینۍ ده او اقرب هم ښه سړی دی، خو دوی چې دا کوم کارونه کوي په دوی باندې ولې خلک غوسه کېږي، تنقید پرې کوي. او مولانا صاحب خو د خولې نه ذات چې مصفا خبرې وکړي چې ګوره نه دا د پښتو کلچر مني، پښتون دومره سخت دی وایي که زه مسلمان نه وی بیا به ما پرده کولی. ټیک شو. او ګوره بل دا اسماء اخلاص بار بار دا خبره کوي چې زه پرون هم راغلی وم او نن هم راغلی یم. تاسو دا کلیپ واورئ. زه پرون هم راغلی وم، زموږ چونکې دلته جوښتو سره آفس دی، نو پرون هم راغلی وم د سیند خواته، د سیند سره قریب دغه پی کې پلیټر دغه کلیپ تاسو وکتو چې دې کې دا وایي زه پرون هم راغلی یم نن هم راغلی یم، نو د دې نه دا ظاهري کوي چې زه به بار بار راځم. اقرب چې کوم دی خپل روزګار ته پروموشن ورکوي په دې باندې چې د دې ویور سیوا دي که نه، نو هغه استعمال اوس دوی اخلي د دغه ملګرو. پښتانه ځکه په دې باندې غوسه کېږي او ملایان هم چې دا نه په اسلام کې شته او نه د پښتنو کلچر دی، دا چې یو جنۍ دغسې غیر محرم یعنې هغه ستا څه دی هېڅ دې هم نه دی، ته د هغه خواله بار بار راځي او دا ویډیوګانې کې، نو دا بالکل مناسب نه دي. زه اسماء اخلاص ته وایم ته ښه جنۍ تکړه جنۍ او پښتنه جنۍ، خو ګوره شاعري نن سبا هغه شاعري نه ده. او بیا د جنۍ د خولې نه ګوره چې په اسلام کې د زنانه لپاره تر دې حده پورې خبر راغلی ده وایي چې کله څوک بار اواز وکړي او په کور کې سړی نه وي نو زنانه به ورله په داسې انداز کې جواب ورکوي چې هغه ستا طرف ته مایله نه شي. نو پرده یوازې دا نه ده چې تلې پټه په سر کړه یا څادر په سر کړه، خو د دې خبرې تا ته څه ضرورت دی چې ته ګرځې مشاعرو پسې او چېرته په کالج کې پروګرام وي یونیورسټۍ کې پروګرام وي ته هلته ځې شاعري کې مایک او کیمره دې راغېستې ده، نو ته زنانه یې که ستا شوق یې باید شاعري په کور کې هم کېږي. خو د افسوس خبر دا ده چې تاسو نن سبا څومره شاعران یې تاسو د شاعرۍ کوالټي او خپل معیار ساتل نه غواړئ، ستاسو نظر صرف په پیسه ماني، تاسو د دې نه یو بزنس جوړ کړی دی.